کم خلق چې د حیات النبی نه انکار کوي دا حدیث هغه نه مری وي چې موسی علیه رسول الله وایي په معراج کې تلم ما موسی علیه السلام وکړه په خپل قبر کې سکول په خپل قبر کې مسکو نو هغه وایي چې مود کو انو واعبد ربک حتی یاتیک الیقین مرګ دا خو چې کوم دی عبادت د مرګ پورې مر نه پسل عبادت دی نو حکیم الامت شاہ اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ خستہ جواب کر دے عبادت پر دو قسمہ دے یو عبادت دا مکلف والی دے یو عبادت دا پارا تلزز دے دا کم عبادت چھ موسیٰ علیہ السلام پر قبر کی کئی دا عبادت دا تلزز دے دا مکلف والی نہ دے او مالت شاعت آغا آیات کی ویلو جی جنتیان بیو بلتا سلام کئی نو سلام عبادت دے کہ نہ دے ایو سبحان اللہ الحمدللہ وی دا عبادت دے کہ نہ دے استوائی دا عبادت پا جنت کشتے حالتا دے مکلف تے نو منگو دا عبادت دا حالتا جدے سلام کئی دا سبحان اللہ وی دا الحمدللہ وی دا حالتا دا پارا دا تلزز وی دا پارا دا لذت وی خواہ